ننګرهار کې د خالد بن ولید کول اردو مسولینو د تیر په چیر ولسی وګړو ته د روژماتي د برابرولو په لړ کې دا ځل د ننګرهار پانتون 200 محصلینو ته روژماتي چمتو کړي. د دغه کول اردو ویان وایي د دغه چارې څخه موخه محصلینو ته د حکومت او دوی ترمنځ د یووالي پیغام ورکول او ترمنځ د واټن ختمول دي. ننګرهار په هنتون لیلیه محصلینو ته د روژماتي تیاری مو برابر کړی وو چې دا د اسلامي اردو او د محصلینو ترمنځ د محبت او یووالي باندې دلالت کوي او دغه محصلینو ته د دې لپاره راغلو چې ترسو دغه محصل او طالب دا سره سکه ورونه دي د هیڅوک سره نسی جدا کولای دا زمونږ په محبت باندې دلالت کوي چې دلته راغلي محصلین بیا دغه چارستای او د حکومت ولس او محصلینو ترمنځ د واټن ختمولو په برخه کې دغه ډول پروګرامونو جوړول خورا اغیزمن ګام بولي. محسن ته د افتار یا روزمته تیار کړی ده. دا د ډیر دی ویاړ او د افتخار ځای ده ځکه چې دلته غرب یو داسې فیصله اچولې وه داسې د موږ یا دوی ته داسې یو بل نامه باندې ور معرفي کړی وو، دوی موږ ته بد را معرفي کړی وو. دا د نظامي خلکو او د عام ولس او د محسنینو ترمنځ واټنونه لنډوي. تشکر میکنیم از کلوردوی خالد بن ولید که از حفاظت سرحدات وگه د دغه پانتون د محصلانو چارو مرستیال بیا د فوز لمسلینو د منن ترڅنګ غواړي چې په کل اردو کې پر وسلو او نورو برخو د محصلینو د چړنو تر سراوی لپاره هم ورته زمينه برابره کړي. د 201 کل اردو او همداسې د نورو نه چې په نورو ولایتو کې لکه څنګه په دې برخه کې دوی موږ سره همکاري کوي امدارنګي دوی نظمنګه دا خواهش ده چې هغه محصلین چې هغه زمونږ په انجنیری بخش کې دي دا الته ویسي او دوی باقاعده الته ټریلینګ وکړي او ریسرچ وکړي او تحقیق وکړي په اسلحو کې په نورو شیانو کې تر څو دا محبت او دا مینه دا نور هم سیوا شي. د کل اردو د مسولینو د معلوماتو له مخې په ختیځ کې د دوی شته لیواګانې هم د روژې په رارسېدو سره له پاکستانه په جبري ډول د راستن شو کډوالو یتیمو او بېوزلو وګړو سره مرستې کوي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.